خاموشو سیورو قیسا د ماښام په فضا کې چې د غرونو څوکې د لمر روستې رڼا غېږ کې نیسي زما زړه بیا ستا د یادونو پر لور روان شي د باد هیره سا د نوم اواز راوړي او هیره چوپتیا کې ستا د خندا رنګ پټ وي ما ویل وخت به دې هیر کړي خو وخت خو لا ستا د مینې زخمونه تازه کړل زه د کلي هغې زاړې لارې ته نن هم ځم هلته چې مونږ به د سپوږمۍ تر سیورې لاندې د خو خبرې کولې ستا سترګو کې به د باران نرمه موسکا وه هر زما زړه د نیمګړي ارمان په شان راته ځلیږي زما د کوټې یوازیتوب کې ستا د قدمونو ګازې ګرځي خو دروازه بیا هم خاموشه ولاړه وي شپه چې اوږده شي د ستورو خاموشه شبه زما دردوري هر ستوری لکه د نمک تلل چې ولې مینه دومره بې رحموري مینه د باران هغه څاڅکیږي عجیبه دا ده چې لا هم چې کله پر زړه ولویږي نو د عمر پای نه پاتېږي خو ستا د یاد پای نه ماتېږي ستا د هجر لمبو زما د خیال باغ وسوځاوه کله چې د کلي جومات نه د ماښام اذان پورته شي نو زما دعاګانې ستا تر نومه ورسیږي خدای ته یوازوي دومره وایم که قسمت کې یې په غېږ کې بړۍ وه هغوی خاموشې روان شوې لکه چې دردونه یې هم درک کړي وي خلک وایي چې وخت درد ختموي خو زما په زړه کې ستا مینه لا نوره شوه ستا د نوم هر توري زما د سا ملګري شو او ستا د یاد هیره لحظه زما د ژوند راوګرځېده د باره لاندې ودرېږم تر څو خلکونه ویني چې زه ژاړم باران زما اوښکې پټې کړي خو زړه مې بیا هم په خاموشي چیغې وهي ستا د مینې رڼا داسې ده لکه د لمر وړانګه چې حتی د تیار په منځ کې هم لار پیدا کوي ما غوښتل چې هیر دې کړم ستا یادونو خو برخه ګرځېدلې ده او کله چې څوک د دې خامو سیورو نه پوښتنه وکړي نو هغوی ته یو زړه اوسېده چې تر پایه یې په مینه وفا وکړه